ګوګل دا چې څومره غټه ټکنالوژي کمپنۍ ده او څومره شیان دی پکې کېدای شي موږ سره په دې اړه هیڅ آیډیا نه وي. موږ یوازې ګوګل د سرچنګ یا پلټنې لپاره کاروو. خو آیا تاسو خبر یاست چې په ګوګل کې داسې ډیری ځانګړنې او یا هم ټریکس شته دي چې کېدای شي موږ تاسې پرې نه وخورو؟ ویډیو کې به ځینې ځانګړنې در وپېژنو. که چیرې مو دغه ویډیو خوښه شوه نو زموږ ویډیو ته لایک او کمنټ ضرور ورکړئ. لومړی نمبر ټریک، ډیری وخت زموږ موبایل غلا کیږي او یا هم ورکیږي، خو موږ ترې نه یو خبر چې چیرته دی. ګوګل د دغې ځانګړنې په مرسته موږ کولای شو خپل ټلیفون ته زنګ ووهو، خپل ګوګل اکاونټ ساین آوټ کړو، موبایل لوکیشن او یا هم موقعیت پیدا کړو، او یا هم خپل موبایل فارمات کړو. خپل ګوګل پاڼه پرانیزئ، د سرچ په برخه کې فایند مای ډیوایس ټایپ او انټر کړئ. په دغه پاڼه کې په فایند مای ډیوایس ګوګل باندې کلیک وکړئ. په دې سره به تاسو وکولی شئ خپل موبایل ته لاسرسی پیدا کړئ، خپل موبایل ته رینګ وکړئ، ګوګل اکاونټ ساین آوټ کړئ، او همداراز کولی شئ خپل موبایل څخه ډیټا پاکه او خپل لوکیشن کتلی شئ. تاسو سره که منظور وي او تاسو په دې نه پوهیږئ چې دغه کس څوک دی، نو ګوګل تاسو ته دغه کار په یوه شیبه کې کولی شي. خپل براوزر پرانیزئ، ګوګل ایمیج باندې کلیک وکړئ، سرچ بای ایمیج کې کړئ، اپلوډ ان ایمیج، ایمیج سلیکټ کړئ او اوپن انټر. په دې سره به تاسو وکولی شئ چې د نوموړي کس په اړه پوره توګه معلومات ترلاسه کړئ. دریم نمبر ټریک، دغه ټریک د سرګرمۍ یا انټرټینینګ لپاره دی. که چېرته تاسو غواړئ خپل ګوګل پاڼه تر اوبو لاندې وګورئ، نو بیا هم خپل ګوګل پاڼه پرانیزئ، د سرچ په برخه کې ګوګل انډر واټر ټایپ او انټر کړئ. په دې سره به تاسو ته په پوره توګه ګوګل تر اوبو لاندې راڅرګند شي. څلورم نمبر ټریک، دغه ټریک د ټولو لپاره دی. که تاسو د کوم ویبسایټ مینوال یاستئ او غواړئ د نړۍ په کچه د هغه ته ورته ویبسایټونه وګورئ، نو دغه ټریک ستاسو لپاره دی. خپل ګوګل پاڼه پرانیزئ، د سرچ په برخه کې ریلیټډ کاما یوټیوب د بیلګې په ډول ټایپ او انټر کړئ. په دې سره به تاسو ته یوټیوب ته ورته نور ویبسایټونه راڅرګند شي. پنځم نمبر ټریک، د ریاضیکي عملیو د ترسره کولو لپاره دی. ګوګل په مرسته تاسو کولی شئ د ریاضي هر ډول عملیه ترسره کړئ. بیا هم خپل ګوګل پاڼه پرانیزئ، د سرچ په برخه کې هغه اعداد او هغه ریاضیکي عملیه ټایپ کړئ چې غواړئ ترسره کړئ، د بیلګې په ډول 12 + 3 = 3. نمبر ټریک، که تاسو د نړۍ د هرې ژبې کومه کلمه اورئ او په معنا یې نه پوهیږئ، نو ګوګل تاسو سره مرسته کوي چې په یوه شیبه کې ورباندې پوه شئ. دا چې څنګه؟ خپل ګوګل پاڼه پرانیزئ، د سرچ په برخه کې هغه جمله او هغه ژبه چې د یادې شوې جملې معنا پکې غواړئ ترلاسه کړئ ټایپ او انټر کړئ، د بیلګې په ډول هاو آر یو ان پښتو او یا هم هاو آر یو ان پرژن. وان نمبر ټریک، ډیری وخت موږ د دې لپاره چې فلمونه په آنلاین توګه وګورو خو دغه کار باندې نه شو بریالی کېدلی. د ګوګل د دغه ټریک په مرسته تاسو کولی شئ د نړۍ د هرې سینما فلمونه په آنلاین بڼه وګورئ. بیا هم خپل ګوګل پاڼه پرانیزئ، د سرچ په برخه کې د هالیوډ سینما د بیلګې په ډول آیرون مان تر څنګ یې ګوګل ډرایو ټایپ او انټر کړئ. په دې سره به تاسو وکولی شئ چې نوموړی فلم په آنلاین توګه وګورئ.